بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله مردان ما شاء الله ستاسو دي جذبتا ستاسو دي جنونتا ستاسو دي اوسريتا او دي شاندار استقبال تا سلام دي ما شاء الله ما تفانتا ہوئے میرا مردان جلسی طول عمر زبردستی ما شاء الله او دا مردان ورکر د مردان ورکر د پاکستان کې بلاره تحریک انصاف جلسو لته خو د مردان د ورکر په شان ورکر د تحریک انصاف ګورې په بل ځای کې نشته زبردست او دا زړه نه وایم دا زړه نه وایم ځکه چې ما قلم راغلی یم ما دا کتلی دي د دې جنون د دې جذبه د دې کمیټمنټ د دې لیونتوب د دې حاضري د دې جلسې د هره پیره زبردستی شاندار استقبال شاندار جلسې لپاره تاسو ته ستاسو مشران پولیټیکل لیډرشپ ستاسو تنظیم ټولو ته مبارکي ورکوم ماشاءالله چې زبردست جلسه او زبردست میټنګ هم کړلې او دا وایم چې دا عام جلسه نه ده دا نن چې کوم ښکاري دا صرف د تحریک انصاف ورکر ښکاري د تحریک انصاف هغه ورکر دی چې کوم بالکل کفن یې په سر تړلی دی جنون او جذبې سره د خپل خان سره ولاړ دی چې کله ورته آواز کړی دی کو باران کو گلے کو اسلام آباد کو مولٹن وے کو دلتا ہے چجاج مو جی کل کتنی دی مگر آغلی یا تصویرانو کے عطیب خان دی اونور سال سٹور مشران سرا مگر پی روانی چی زبردست ہے مردان تاریخی طور دیر امپورٹنٹ ہے دائی وجہ دالا چی مردان سیاسی طور یو دیر امپورٹنٹ زیر ہے زباک سو پختن خواہ طورو کے دویم نمبر غٹا دغدا خار دے او دلتا دار سیاست گڑ ورت میں لکھی سیاسی طور دلتا لیڈران دلتا حساب کتاب دلتا ورکر پارٹیاں مختلف دور کی مختلف راغلی خو حقیقی مانو کے پا مردان کی تبدیلی تحریک انصاف دا تحریک انصاف ورکر اور تحریک انصاف لیڈرشپ راوستر ماشاءاللہ او ورکر کی اولین او ورکر ورکر تلے نے کون کون تے کسی کے بیان کرد عمران خان کور کور تے رسول بل نن سل راون شوی نن نے غنڈا دیر پارا را چھ خان سے حقیقی ازادے پچھا کر کرے چھ دا اخیرہ کے اردو کے کم یو دو منٹے کے تاؤ سر تیسر خبر کم یا تاؤ سر اردو کے کم خان سے آواز کرے چھ دا ملک دا مردان ذہنی طور ازاد شی دے خپل فیصلے پر خپل کئی دے رچا غلامی قبول نہ کی دے زی آواز کئی ووٹ اچھائی اور ادب خو ہمانے ردا مشر جوڑی گی اور ادب خو ہمانے پہ اقتدار کیا خلق کی نی دانا چرا امریکی او دائی دے غلامان او ٹٹوان دل دپا دے ملک بان اس سے قابض کی گی او اگی ستا ترجمانی سے کنے کئی مردان والا چیزا کہ ستا پہ ووٹ نہ دی راغلی عرب بلچہ پہ خواہش مانے راغلی دی او آواز دباول آواز غلی کول ایف آئی آر اکٹ کول خلق جیلون و تاچول شان سو گیسی غرزول دار مردان او سلنشی بیلل انشاءاللہ او دا مردان دور کر او دا تحریک انصاف دور کر پٹول پاکستان کے دا ممکن تلی دی ممکن عمر کے مور اپنا دا گل گزار پا جانے نے کرے دی پاٹے اور دی ملک دی پاٹے پا جنون کے دا خلق خان سرا دی ملک دا حقیقی ازادہ دا پارا ٹیر گیسی خوڑنی دی ایف آئی آر اکٹ شوی دی لاتی چارج شوی دی خود دی ورکر اور عمران خان نوالا تر دی ورکر پورے دی اوصلی الحمدللہ چا پسپا کڑی ندی دازے بالکل بدل لے دی پر او بل گرا خان سے خوبا گولو مولا گی سنور ڈزر لگی دل دی آنگا خلق چچاوے چی دے دروغ وئی لانت تی پاغ لیڈرانو مانے او پاغ خلقو مانے چی چاوی چی خان چی کم دے دروغ وئی او ایکٹنگ کئی آغا جو زخمون چی اپلو چا کتنی نی سر زمونگا واللہ زمون جذبات بالکل بدل اور آغا حسلیت سلام چی اصلور ڈازے لگی دلو اور کنٹینر نے روزی خپل ورکر تلاسو چتی او لاسور تا موقع کئی مونگ یو نر لیڈر سر اولاریو مونگ یو بادر لیڈر سر اولاریو او آئی او سڑے دا ٹول ظلمونو دا ٹول ظالمانو خلاف اگر جہاد کرے دے آئی اتاسو مردان ورسن اولارے تکڑا آواز مرا کروے مردان وال آخرنی کسانم آئی اتاسو خپل کپتان سر اولارے
سخت تتیار ہے انسی گیس تتیار ہے لوگا تند تیرولی چھے تر اغی پوری بولار ہے چھے تر سو پوری ستازو خانتازو تنوی چھے بستے نو بیا تیار ہے انشاءاللہ اوز پچا مانی کرونا رازی او پچا مانی رڈم رز رازی پا اسلام آباد کے دو خبری اردو کے کون چوکرہ میڈیا والا دی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان اور اس کے ٹائگرز کا جنون اتنا اوپر ہے کہ کبھی کسی پہ کرونا کی بیماری آ رہی ہے بے وقت اور کبھی کسی پہ دل کے دورے آ رہے ہیں عمران خان کی خوف کی وجہ سے اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ عمران خان کے ٹائگرز یہ عمران خان کی ٹیم انشاءاللہ جب تک عمران خان کہے گا یہ لڑیں گے یہ کھڑے ہوں گے یہ مقابلہ کریں گے اور جب تک وہ نہیں کہے گا کہ گھر واپس جاؤ آیا مردان تم تیار ہو جنون کے ساتھ آیا تم تیار ہو اپنے کپتان کے ساتھ انشاءاللہ اس جنون کا مقابلہ کریں گے اس ظلم کا مقابلہ کریں گے اس بربریت کا مقابلہ کریں گے ان چوروں کا مقابلہ کریں گے انشاءاللہ اپنے کپتان کے ساتھ اپنے آنے والے وزیراعظم کے ساتھ انشاءاللہ جو دو تہائی اکثریت کے ساتھ انشاءاللہ عمران خان اس ملک آنے والا وزیراعظم انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ ہیں اور ان چوروں کا مقابلہ کریں گے اپنی تقریر ختم کرتا ہوں اے آخر میں دا خبر رکھوں چیزی لوڈم خیاد دے کنا ایزی لوڈم یاد دے اور میلوی خول سملو لے عمران خانو آئی چیزا سیاست داننوے زبا بدماش ہوئے زگر زا اس بدماشی کورا سیاست نے اوزگار کرے اوزگار گرزا لگی آیا دنگا کار کوا اور یہاں سے تبلہ مبلہ زان لہو کو رضا کچھ دنگا کار نے شروع کرے رہے سیاست پا تحریک انصاف کئی ردوار کرم کئی زکا چھ دی پا دی قوم مین دی دی قوم لے خیر گختے لے دی خلق طول عمر دی حکومت طول عمر دی تحریک انصاف حکومت چھ سونا خیر دی خلق تا رسول دی پا دی دس کالا کے پا دی پینزاو یا کالا کے دون خیر دی پا لسم ہی سمچا دی پاٹھے ندی رسول دا ہمان ہے کنا طول دا پیغام کور کور تا رسول دی انشاءاللہ پدی خبری را ونڈوم مردان ردی لیڈرشپ ردی تنظیم ردی ورکر ردی خلقو ردی میڈیا استاس خصوصی شکریہ دا کوم دون عزت دا پارا دون ٹائم را کولا پارا اور دی زبردست جنون دا پارا پاکستان تحریک انصاف مردان عمران خان دیر مہربانی خوشحال آباد دوستان